د حماس په ضد پروان جنگ کې د اسرائیل په مرسته امریکا د نړیوال فشار سره مخ ده. یورپي پارلیمنت د زیارت په ورځ د ډزبندۍ کولو قرارداد په دې شرط منظور کړی چې حماس وسلواله ډله ختمه شي او د هغوی د قبضې نه تختول شوي اسرائیلیان راخلاص کړی شي. رایه اچول کیږي. La votazione è chiusa. رای ودرول شوي. ed è approvata. قرارداد منظور شو. د امریکای صدر جو بایدن د زیارت پر ورځ د ډزبندۍ د غوښتنو مخالفت کړی او ویلی دی منګلبا په دغه شخړه کې ډیر لری تلل وی. اخوا د اسرائیل صدر هم دا منی چې د حماس په ضد روان جنگ کې د غزه 2 میلیونه خلک سخت ځپل شوي، خو وای د خپل دفاع بل کملاره هم نه لري. زه د غزې له بشري غمیزې مخ نه اړوم او زه به تاسو ته ووایم چې له موږ سره یې ډېر غم دی. موږ یې فکر کوو. دا زموږ لپاره د درد خبره ده چې زموږ ګاونډیان په دومره تکلیف کې دي، خو چې کله زموږ دښمن چې دومره لوی ترهګر دی ځان په ملکي خلکو او اډانه کې پټ کړي، نو موږ به ترې څنګه خپله دفاع کوو؟ څېړونکي وایي د اسرائیل په روان جنگ کې په مرسته چې په زرګونو بېګناه خلک پکې وژل شوي، امریکا په نړۍ کې خپل زوړ مقام بیللی دی. نن امریکا د غزه په لانجو د ملګرو ملتونو په امنیتي شورا کې داسې یوازې شوی لکه دوه کاله وړاندې چې روس و. د دې سره په نورو ځایونو کې هم د امریکا په روانو هڅو اثرات پرېوتلي. مثال په توګه د هوسیانو په ضد اوږده ملګرتیا هم اغېزمنه شوې، څوک چې په سور سمندر کې په سوداګریزو بیړو بریدونه کوي. په دغه ائتلاف کې شامل یوازنی ملک برتانیا دی. باقي ملکونه لکه فرانس، سپین او اټلي ترې وتلي دي، او دا د امریکې په هغه طاقت کې د کمی علامت دی چې وړاندې به یې ملګري رایو ځای کول. د دې لوی علت د امریکې او اتحادیانو ترمنځ په ځینو مهمو پالیسیو کې اختلاف دی. د امریکې نه د ملګرو جدا کېدلو د خبر هغه ملکونه هم ډاډه کړي چې د امریکې په زیات اثر رسوخ به شکایتونه کول. د مثال په توګه جنوبی افریقا، چا چې د دې میاشتې په پیل کې د جرمونو په نړیوال عدالت کې د اسرائیل په ضد په غزه کې د قتل عام مقدمه درج کړي. موږ په سختو ټکو کې د فلسطینیانو د قتلان غندنه کوو چې په غزه او غربي غاړه کې روانه ده. جنوبی افریقا په راتلونکو ورځو کې په یوګانډا کې کېدونکې د غیر متحد تحریک د مشرانو په هغه غونډه کې هم ګډون کوي چې د دغه تحریک 160 استازي به پکې شامل وي. دا هغه ملکونه دي چې د لویو طاقتونو په ملګرتیا یا مخالفت کې نه دي شامل. څېړونکي وایي دا به هم د امریکې په نړیوال شهرت بدې اغیزې واچوي. د اسرائیل مرسته جاری ساتلو سره امریکا د هغه ادارو قانوني حیثیت پر ضد ولاړه ده کوم چې د نړیوال سیاسي طاقت لوی سرچینې دي. په داسې حال چې په نړۍ کې د اسرائیل سره د ملګرتیا په سر د امریکې په شهرت خبرې روانې دي، دا د غزه موجوده حالات دي. د وایس آف امریکا انیتا پال دپاره بختور شاه، وایس آف امریکا ډیوه، واشنگتن ډی سی.